سلطان محمود غزنوی په تاریخ کې لیکي ښکلی سړی غزني کې خښ دی او ډېره زمانه شوه زما خیال دی 662 هجري کې که 632 کې هلته تاریخ لیکلی دی په کتبه هغې کې وفات او غیرتی بادشاه نو د هندوستان عام هغه فتح کړی رستو دغه نه پس جیلم نه پس جیلم په پلار فتح کړو او د جیلم نه هغه فتح کړی او بنارس معاش د هندوانو یو مذهبي ښار نو چې دی به سفر کې روانو نو چې په یو کلي مسلمانانو علاقه به ورغی نو تپوس به یې کوو چې څو ښکلی سړی شته چې ما ته دعا وکړي یو کلي ته ورغی یو جومات و هغې کې ښکلی سړی بزرګ چا ورته وی دی کې ډېر ښکلی سړی ورغی وی صاحب د بادشاه په دې نشو کې په ما نشه راشي لویي راکې راشي او ښه سړی ځکه دا او د آخرت نه غافله شو نو ما ته څه نصیحت وکړه ورته ویې رانږدې شه چې رانږدې شو وی مخامخ ګوره مخامخ مقبره وه او د ده دا سترګې یې کولاو کړې داسې یو ګوره داسې دي مخامخ وی دا قبرونه دي نو ورته وایي په عربۍ کې وی هذه قصورهم و تلک قبورهم دا چې زما چې مات سره چاپېره چې وینې دا د دې خلقو بنګلې او کورونه خیال کوه نو هغه په ژړا شو وی دغه شان به ستا بنګلې منګلې پاتې دغه دې ځای دی او واقع ده وی د دې نه بل وی عبرتي سړی دی یو جنازې سره روان خپل رور ښخی یو ورځ به دې هم ښخېږي نو دې به دا سوچ نه کوي چې خدا خو زما د ژوند همدغه حقیقت دی بنارس یې فتح کړ دغه بزرګ والا مسلم ورکړه وی چې چرته د باندې تکلیف راشي په دې 2 رکعاته مونځ کوه خدای ته سوال وکړه نو یو حمله ډېره خطرناکه او د مسلمانانو د شکست یاره وه زر خدای پاک ته ودرېده اب بادشاهانو به په خپله جنګ کو د ټولو نه به زیات بهادر هغه بادشاه خدای ته سوال وکړه بس یو ریه شانتماله دون او مسلمانانو پې حمله وکړه هغه ټول هندوانو له یې شکست ورکړه یو بوتو بنارس د بوتانو مرکزي ښار ده او یو لویه بتخانه وه پکې نابوت روړی شو هندوانو جرګې راغلی وی صاحب چې څومره سره و سپین غواړئ در به کو خدا زمونږ لوی خدای دی دی مات نه کړي نو بعض مشیرانو ورته وی صاحب بت دې وربېږو همونږ له به دومره سره سپین نه کړي د خپل وطن څه خدمت به پرې وکړو څه کوي هندوان دي خدا سے سوچ یې وړه د غرمې وخت و سترګې پرې ودرېږي ما له خوب راغی چې وده شو اوس قیامت ویني خوب چې د قیامت ورځ ده او څه ملایکې راغلی یو یې د لاس ته ونیو بله دیکه ورکړی وی دې دوزخ ته بوځی دې خو اوسه پورې بت شکنو اوس بت فروش کېږي اوسه پورې بوتان ټول اوس بوتان خرڅوي
نور ملائکی راغلی نه پرېږدی دی بت شکن دی پرېښود خوب نه راپاڅ نه وی دغه بت زه پخپله ماتوم ما ته د خدای د طرفه زوره نه راغله د خدای لوی ولی بت یې دربار ته راوړه پخپله یې وله چې تور راخلاصه کړه د هغه د خېټې نه دومره قیمتي کاڼي راووتل چې هغه څومره هندوانو ورته یادول د هغې نه لس چنده خدای والا دولت هم ورکړه او بت شکن هم شو هغه دروازې یې راوړې وه د بنارس په غزني کې وه